بالکل ډیر خسته سوال دی. مخالفین اکثر کوي موهم الناس ته په ذهن کې د خبره اچي. ما اول دا خبره ختم کړله چې د امت کې تدوین صرف د څلورو امامانو د مذاهبو شوی دی، کې اوسوک دا کولای شي د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی مذهب مدون شکل کې اجتهادي مسایلو کې د وخت راوړل شي پیش کولای شي. یقینا موږ په هغه باندې عمل شروع کړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محترم ورونو، ندیم صاحب په دې کلیپ کې یو دروغ ویلی دی. ا دروغ دا چې سوال پیښ شوی دا د اهل حدیثو طرف نه، بیا سوال لري دوی اکثره خلکو ته وایي کنه چې دا اهل حدیث چې صحابه نه مني او دا د خلافه او دشمنان دي. نو دروغ جنو، منگ صحابو په خلاف چې څوک خوله کولاوي هغوی ته بد نسبت کوي، هغه ته منگ د مرتد نسبت کو چې هغوی ته بدې ردي وایي. او ستاسو کتابو فتوالم کې لیکلي که چا صحابو ته کافر ویل دي مانې هیڅ هم نه کیږي. خو دې مسله کې دا سوال پیښ شوی دی چې تاسو وایي چې تقلید به کوو د امام ابو حنیفه، هغه تقلید به کوو. نو دا صحابه خلفای راشدین ابوبکر عمر عثمان دا مولی پرخی دی. نبی علیہ السلام وی که مانا بعد چرتا نبی وی عمر لانو دس شخصیت پریده دی پسی نزی او امام ابو حنیفه رحم اللہ مراتین کرده دی ولی مراتین کرده دی. جواب دیسی کئی وی داغوی مذهب چو مدون نو تقلید مانا دا دا محترمونو چی بیدلیل دا چا خبر منل. اسوال بیدا شوی چو ولی به صحابه نرانی سی. نو دوی وی جواب ادا کړی چې د صحابه او مذهب چې هغه مدون نه و، مطلب د هغوی فقه تفسیر متون الحدیث دا نه و. نو د ستا د امام کوم یو دی؟ امام ابو حنیفه نه تفسیر شته، نه اصول الحدیث شته، نه فقه شته، نه شروح الحدیث شته، نه د عقیدې کتاب شته. د ځمکې په سر د امام ابو حنیفه دوه صفحې کتاب نشته. نو څنګه ته دې د خاطر صحابه پرېږدې چې هغوی دغه نشته فقه مدونه نه وه او ستا د امام خو هېڅ شی هم نشته؟ هغوی نه خو آثار بې سند صحیح نقل لي چې دا عمر دسې ویلي، ابوبکر لانو دسې ویلي دي. ستا د امام نه خو پټۍ سپاره هم نه ده نقل. دا ستاسو د فقه کتابونه چې دي، هدایا، فتاوا علمگیری، دور المختار، کنز، مونیا، دا د امام صاحب نه 1500 شپږ سوه اووه سوه کاله بعد لیکل شي، دا خو د هغه کتابونه نه دي. نو ستا د امام خو هم پټۍ سپاره نشته، نو بیا ته هغه پسې ولې ځي؟ بل سوال پیدا دی چې تاسو په دې څلورو کې امام ابو حنیفه ولې غوره کړی؟ دوی داسې جواب کوي چې په دې ټولو کې د دې علم سی و، دا علم ډېر و او ښه علم و. دا علاق کس مقایسه کولی شي چې ته د څلور واړو امامانو د امت د ټولو علماو علم راواخلي په قرآن و حدیث یې پیش کړي او بیا وایي چې زموږ امام علم ډېر و؟ نو تاسو خو وایي چې موږ جاهلان یو، نه پوهیږو په قرآن و حدیث. نو څنګه هم دا فیصله وکړه چې ستاسو د امام علم ډېر دی؟ محترم، وایي سوال ته تاسو فکر کوئ تاسو په دې څلورو امامانو کې امام صاحب غوره کړ؟ دوی جواب کوي دا ټولو کې افضل او علم په لحاظ باندې ښه او ډېر علم ورسره و. موږ سوال کوو چې ته څنګه پوه شوې چې په دې ټولو کې صحابو باندې هم دا غوره کوي؟ دوی کتاب لیکي در المختار چې سلمان فارسي نه هم علم ډېر و. نو ته چې وایي چې دا هغو ټولو نه دا غوره و، ته څنګه پوه شوې؟ دا خواله کېدلی شي چې د امام صاحب مذهب راواخلي، د نورو مذهب راواخلي، په قرآن و حدیث یې وتلي، بیا وایي چې هو امام صاحب سره علم ډېر و. ته خو زه جاهل یم، نو جاهل حق بوران حدیث پوهېږي نه، نو څنګه تا دا فیصله وکړه؟ د دې جواب ته چېرته تاسو وکړئ او کولی نه شئ. عمر کوم زور ته هم ګوره، خلفای راشدینو باندې په لاره خو موږ روان یو الحمدلله. مثلا دا هغوی نه نقل وشل لکه د تراوی. محترم ورونو، دا وایي چې دوی خلفا او راشدین موږ ته پیش کوي او خپلې مني نه. بیا مثال یې ورکړی چې تراوی، نو تراوی ګوره خلفا او راشدینو اته راکاته کړي. موږ چیلنج درکوو ستاسو ټول ضروریت ته چې په صحیح سند سره تاسو پیش کوي. د عمر لنه په صحیح سند سره په موتا امام مالک کې نقلي چې امر عمر بن الخطاب تمیم دارین یقوم للناس باحدى عشر رکعات، یو دا دی، یو په مصنف ابن ابي شیبه کې اته راکاته نقلي. نو الحمدلله موږ لکه څنګه چې د نبی علیه السلام نقلي چې ما کان یزید علی احدى عشر رکعات عشر لن فرمایش نبی سلام دا تونه زیات نه کو. دغسې موږ د خلفاو په طریقه هم روان یو چې هغوی به اته راکاته کول. راشدین عمر فاروق رضی الله تعالی موجود دی، دی هغه پریخي دی، موږ په هغې پسې روان یو، دی شیو پسې روان یو. تلاقی سلاسه مسئله کی وی چی دا شیعگان و پلار روانه، شیعگان و پلار خود تاسو روانه سی چه متعا کوی، متعا تاسو هم کوی، اغویم کوی، شیعگان وی موقتی نیکا ده، یو رزی نیکا جایز ده، تاسو هم حلالی کوی، پا مدرسو که مرتضی جور کرده ده، تاسو ده شیعگان و ملگیری استی. من خوب چه شرعی ده خلافا و راشین و پا تگلار ما انتل پا کار دی، پا مسلم که حدیث ده ابو نباس چه طلاق و الاحد رسول صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و عمر و ده نبی سلم بزمانه کی، ده عمر لنو بزمانه کی، ده ابو بکر لنو بزمانه کی، چه
به چې طلاق ورکو خځې ته درې طلاق وایي، یو شمارېدل، څو به شمارېدل؟ یو به شمارېدل. نو الحمدلله مونږ خو د خلفاو په لاره باندې روان یو، هغه خو زمونږ نقش یعنی هغوی چې کوم نقش قدم زمونږ باریخ هغه باندې زمونږ قدم دی. خلفا وایي درې طلاقه، مثال یو عمر ابوبکر لان هو مونږ وایي، یو عمر لان وایي چې چا حلاله وکړه هغه به زه رجم کوم، مونږ وایي بالکل دا حرام کار دی. او تاسو کتابو لیکلی دی فتاولم گیری چې چا نکاح وکړه بنیت التحلیل د حلالې په نیت باندې نکاح جایز ده. خلفا او دشمن تاسو یې که مونږ یو د جمعې دوه ځانونه د خلفای راشدینو نه نقلو دي، هغه پرېښې دي چې یو پسې روان دي، دغه سره جنازې څلور دویم اذان باره کې وایي چې دویم اذان د عثمان رضی الله عنه نه مني. عثمان رضی الله عنه بخاری کې حدیث نقل لی وایي د نبی سلم په زمانه کې، د ابوبکر په زمانه کې، د عمر په زمانه کې به یو اذان کېده. څو یو مصنف ابن بشیبه کې روایت دی چې علی لنو به یو اذان کو. نو درې خلفاو او زموږ نبی علیه السلام څو اذانه کو؟ یو اذان یې کو. عثمان رضی الله عنه یو اجتهاد وکړو، مدینه کې آبادي ډېره شوه، لاؤډ سپیکر نشته، بجلی نشته چې اذان لرې اوسرېږي ورسېږي، نو هغه یو کار وکړو. حدیث به بخاری کې نقل دی د زورا په مقام کې چې بازار و، بازار کې به یو اذان وکړو چې خلک خبر شي جمعې ورځ ده مانځه ته راځئ. مونږ وایي دا د عثمان رضی الله عنه اجتهاد دی، که د ضرورت راغی بالکل مونږ به پرې عمل کوو. نن سبا ورته ضرورت نشته ځکه لاؤډ سپیکر شته، هر ځای ته اذان رسېږي. ښه، عثمان رضی الله عنه څنګه کار کوو؟ یو اذان په بازار کې، بل په مسجد کې. دا بدعتیان څه کوي؟ دواړه مسجد اذانونه په مسجد کې کوي. خلک وایي نه د دین شولی، نه د سادین، نه د نبی علیه السلام ابوبکر عمر په سنت طریقه چې یو اذان و، او نه د عثمان رضی الله عنه چې دوه اذانه دي، هغه یو په بازار، یو په مسجد کې. په کورونو کې رمونځ مسله راشي، خلفای راشدین موجود دي، یو طرف ته مونږ په خلفای راشدینو پسې روان یو، دیو په شیو پسې روان، دغسې ګڼ دا ویلي چې خلفا او راشدینو زنانه چې مسجدونه بندولي، نعوذ بالله من ذلک. ابن عمر چې د عمر لانو د خلفا او راشد زوی نه دی، هغه په مسلم کې نقل دی چې هغه زوی ویلي زه به خپله ښځه د مسجد نه بندوم. حدیث کې راځي چې داسې شتمې ورته ویلي چې ټول عمر یو سره بیا خبرې ونه کړي. دا دروغ په خلفا او راشدینو مان تري. وعن نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث د مسلم کې و چې ښځې د مسجد نه منې کوي، کورونه ورته غوره دي. عمر لانو ته چا ویلي ته ولې نه منې کوې؟ هغه ورته ویلي څنګه منې کوم چې نبی علیه السلام اجازه ورکړین. دا دروغ په خلفا او راشدینو معنی دی. کباړی خلفا او سره ستاسو دښمنی ګوره، خلفا او تقلید نه دی کړی، تاسو تقلید کوئ. خلفا او کې بدعات نو، تاسو بدعات د اولې ورځې خیرات، درېمې ورځې خیرات، د فرض مان نه وروسته دعاګانې، دا ټول په تاسو کې شته دی. خلفا او به ویلې چې ایمان زیاتېږي او کمیږي، تاسو یې ورسره نه منې. خلفا او به ویلې دار قطنی کې حدیث دی امام په صفات حوی، تاسو نه وایي. تاسو دې لپاره د شیخ صاحب امین کتاب لیدلی شئ، د خلفا او راشدین سره د مقلدینو اختلاف، ټول تفصیل هلته وګورئ.